چې د شیطان د الله د بچی لاندې دی، نو ځکه دې نشي مسلط کېدی په هغه چا باندې چې څوک د خپل رب سره مضبوطه رابطه ساتي. په دې باندې شکر دی. او ځکه الله هم دقه ایتونو کې مخکې ویلي ان عبادي لیس لک علیهم سلطان، ستا زما په بندګانو باندې څه زور نشتی. شیطان کار صرف وسوسې ور اچول دي، صرف وسوسې تا ته در اچوي، خو زور یې نشتی چې تا را ونیسي او په تا باندې دا کار وکړي، الا دا چې ته هغه ته لار اسانه کړي. نو دا خبره مې دې دپاره وکړه تاسو ته چې شیطان همیشه به موږ ته وسوسې راچي دې دپاره چې زموږ دا ژوند ګډوډ شي، او د دې دپاره چې زموږ دا دینداري دا ګډوډه شي. بیا دا وسوسې دا په دوه قسمه دي. یو ته ویل کېږي مرض د وسوسې، مرض د وسوسې یعنی انسان همیشه په دغه وسوسو کې بردی بیمار دی. یو ته ویل کېږي الوسوسة الطارئة، وقتی تور وسوسه، او دا هیڅ خبره نه ده. وقتی تور وسوسه موږ ټولو ته راځي، وقتی تور انسان ته راشي دا بیماری نه ده، او د دې خبره اسانه ده، او دا انسان ته څه نقصان نه رسي او نه په دې باندې الله رانیسي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث کوي په صحیح بخاری کې دا روایت ته، ان الله تجاوز لامتي عما وسوست به انفسها ما لم تعمل او تتكلم. الله زما امت عفو کړی ده، معافي ورته کړی ده په هغه وسوسو کې چې دوی ته راځي، چې څو پورې خبرې پرې نه کړې او څو پورې پرې عمل نه کړې، هغه وخت پورې الله نه رانیسي. نو که دا وسوسې ستا د زړه ته ځي راځي، الله تا په دې باندې نه رانیسي. دا د الله رحم او کرم دی. او دا کوم وروڼه او خویندې چې په وسوسو کې مبتلا دي، هغوی دې خبرې ډېر ګډوډ کوي، دا خو به الله موږ په دې رانیسي او دا به څه کوي، دا ورته هم شیطان وراچي. نو هغوی ته موږ دا وایو چې ستا رب کریم او مهربان دی، تا په دې نه رانیسي، خو ته دا وسوسې پرېږدي او اله به دې پرې اله به تا رانیسي چې کله ته په خپله د حد نه واوړې او د پولې نه واوړې او زیاتې شروع کړي، نور الله تا په دې نه رانیسي. نو دا یو فایده ده ساتي چې کله دا وسوسه عارضي، عارضي څه خبره نه ده، او کله د دې نه څه جوړه شي، بیماری ته جوړه شي. سبحان الله، د بعضو دا وسوسې داسې حد ته رسېدلي دي چې عقیده کې دوی ته وسوسې راځي، په عباداتو کې ورته وسوسې راځي، ایمان باره کې شکي. زما خو دلته کس راغلی د جمعې ورځ وه، او ما چې کله بیان ختم کړې دروازې کې ما سره ولاړ، او ما ته وویل زه به مسلمان یم که زه به کافر یم، دې خبره پورې ختم وایي زه به مسلمان یم که زه به کافر یم. همای ته خو مسلمان سړی، کم کفر تا کړی وایي، بس زما دې زړه ته دا راځي چې زه به کافر یم. دقه زما سوچي سحر او ماښام، سحر او ماښام، چې زه به مسلمان یم او که زه به کافر یم. شکی به دې کړي دا شیطان په دې خپل ایمان کې، او کله د غیب مبارک کې به دې شکی کړي. د غیب هغه مسلې چې قرآن او حدیث کې راغلي، چیرې دا جنت څنګه او دا جهنم څنګه او دا قبر دا عذاب څنګه او دا پلانې نعمت څنګه، دقه شیطان تا به دې کړي دننه بوزي چې تا ورسي د کفر دروازې ته، ته به ودرېږي دا سوچونه به خپل ختم کړي. بعضو ته په طهارت کې راځي، یعنی او دس سردم کې او په غسل کې، چیرې ما چې کله دا تشي مشازي وکړي، نو د دینه بعد زمانه قطري خون لیدلې، ما ته داسې ښکاري چې دینه بعد زمانه قطره وېتلې. کله چې دی استنجا وکړي، یره کېدی شي دارې چې دی زما کپړو ته لګېدلې، بیا به ورشي کپړې به بدلې کړي. بیا چې استنجا شروع کړي، یره دا کېدی شي چې بیا ما ته ګندګي را لګېدلې، او په باتروم کې او د اودسماتي په ځي کې دی په ګېنټو ګېنټو ناسي. داسې خلک هم لیدلي که نه دي؟ او دا ډېر شوي دي ولیعاذ بالله. او بیا به دی ولمبي، یعنی مسله شروع د دې نه شوه چې استنجا به ما صحیح کړي او که نه، خبره ورسېده څه ته؟ غسل ته. وبه لمبي، بیا به دا پوره کپړې بدلې کړي، په دې کې به دې لمانځه وخت لې. دقه شیطان غواړي د لمانځه دا وخت لاړ شي. نو بیا چې دی راوځي دی بیا مطمئن نه دی. او ځکه حدیث کې دا راځي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره ذکر کړې ده چې د دې اوداسه دپاره یو خاص شیطان دی چې هغه ته ولهان ویل کېږي. هغه دې مؤمنانو ته
په اودس چاردام کې او په غسل کې وسوسې وراځي. شل پیری به د اودس چاردام یره چې ما به دا لاس انځلی و که نه وي او ما به دې سر باندې مسح کړي و. دا بیماري ده، دا مرض دی. خو که چېرته ته داسې وکړې دا چې څوک په دې بیمارۍ کې مبتلا دی چې کله ته د باتروم نه راووتې او د سمات له ځي نه راووتې او چاردام دې وکړه او بس قصه په دقه ځي ختمه کړي چې زړه ته دې سر راځي هغه پرېږدې چې نه دا غلط دی، زما اودس صحیح دی، بیا تا ته دا وسوسې در راځي. خو چې کله ستا زړه کې دا راغلو چې یاره ما به اودس څنګه او بیا ورمات او ما به څنګه او بیا به ور ها اوس روغ سړی دی هغه ته وسوسه راغله، د دې وسوسې نه بیا هم اعتبار دی ځکه چې هغه ته دا وسوسې نه راځي. خو یو ورځ ورته دا مسله راغله چې یاره ما دا رکات منځه په دوران کې چې زما دا رکات دریم دی که څلورم دی، د دې وسوسې له ولې اعتبار دی؟ ولې شکله دی بیمار نه دی. خو چې سړی بیمار دی د دې اعتبار نشتی ځکه چې دی خو مرضي دی. دی خو همیشه دا وایي چې ما به درې پیرې لاس انځلی که ما به دوه پیرې انځلی که ما به خپې انځلی که ته ورته دا وایي چې دی له اعتبار دی خو مړ دی کو خو بیا لګیا یې او لګیا به یې او لګیا به ته خو بیا دا خبره راځي دی له اعتبار په شریعت کې نشتی. عثمان ابن ابي العاص رضي الله عنه وصحيح مسلم كده روايته چې هغه د پیغمبر صلى الله عليه وسلم خواله راغی يا رسول الله ان الشيطان قد حال بيني وبين صلاتي وقراءتي يلبسها علي او يلبسها علي. اذا الله پیغمبر شیطان زما او زما د منځ په منځ کې حایل شوی دی په ما باندې زما منظوم ګډوډ کوي زما تلاوت هم ګډوډ کوي. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وتی ذاک شیطان یقال له خنزب یا خنزب. دا یو شیطان دی چې د نوم خنزب دی یا خنزب دوانه صحیح دی کیس ار څنګه وي. فاذا احسسته وزد منزه د پرزان له شیطان دی د نوم څه دی خنزب. او د سردام غسل کی طهارت کی ته شګی کی هغه ته ولهان ویل کی. رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم وتی دا ونی چې او بس ته بده کی بس رواج چې هغه ته سوي نو چې کله تاته محسوس شي چې تا ګډوډ کوي فتعوذ بالله من پناوني سپ الله پورې یعنی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و وتفل عن یسارک ثلاثا او خپل قستر په تدریب پورې لاړې توکه. قال ففعلت ذلك. عثمان رضی الله عنه ما دا کار وکړو فاذهبه الله عني الله زما دا مسله ختمه کړه. چې عثمان د شیطان سره مقابله وکړه چې شیطان ورته وسوسه راواچوله هغه په هغه وسوسو کې ورنه رغېدل نه هغه اعوذ بالله وویل هغه مخې ته ودرېد او قصه ختمه شو. خو چې ته ورته دروازه کوله او کوه او ته دیس او دیس او دیس او ته وسر روای ښه دا د عبادتو تا ته به وسوسې راځي منځه ته ته ودرېدې الله اکبر نه زما نیت ګورې ده څه بیا به سلام الله چې ماښام وکړو مازدیګر بیا الله ډېر شمېرې خو دې الله اکبر وایي دا مرض نه دا نور څه دی اخر به دې لیونۍ کې دا وسوسې او دا وهمونه او دا سوچونه ښه منځ کې ودرې الله اکبر بیا به سلام وکړو لکه چېرته لاړې یاره ماته دي ښکارې زما اودس مات دی نو تا خو اوس پنځلس پیرې چاردام وکړو ګوره عبادت سکون پاتې شو د عبادتو خون پاتې شو خشوع په عبادتو کې راغله الله سره رابطه شتي مزه وله ورکوي عبادت هر څه دړې وړې شو د ده اوس یو سوچ دی او دس و که نه و ټول سوچ د ده به تمېږي الله اکبر ما ویلی که نه دی ما پیر مونځ کوي چې سهار مونځ زما خوا کې یو کس ودرې نیتی وي او بیا لږ سب او بیا شو او بیا شو او سب پړپړی راکړه موږ پکې تکبیر تحریم هم وي امام سوره فاتحه هم شروع کړه او دی په دقې شوړو شوړ کې دی کله مونځ ختم شو ما ورسره سلام وکړو ما تا ماته څه وي وي نه تا ته خو ما څه نه نو ما یې هغه بل ملګري سره خوا لګیا وي نه ما یې امام ته دې څه وي نه نو ما چا سره لګیا وي ځان سره خو لیونی خبرې کوي وینه ما نیت تر نو ما ول خو په خوله باندې نیت شتي نو بیا استاد دې نیت نو غټه کیسه جوړه شو پتا خو بوه ته منټه کې نیت وتړو
دا کم نیت دی دی نیتو کی نیت بکڑی زده اقراس بیس چیر ما پکی گورت ورکات دوی که سالور بیو یو بیا دی سرش نیت بکڑی زده اقراس او بیا دی سرش دیو مرز دی اللہ ریتی منگ ساتی نو ددن اس تکبیر تحریم لارا دا امام قیرت تلار ارسل آلو خو یار با دیکن خطه دی چی زما دا نیت ما صحیح کرده دی او کما غلط کرده دی خواه وسوسی با تا را چی دا خزی ببارکی چی را زما دا خزا دا با ما مینی او کنه بی او دی چی ما تا دا خبره وکړه چی دا بگوره پس نیت کرده او ما چی دا تیلیفونو کو دیو چت نکو دا بکی دیشی دیبل چه سره لیمی او ما چی را تیلیفونو کو او دیو چت نکو مانا دا چی ما سره طبیعت نلگی او دا قیصه براوار او بیب خبر طلاقو تا ورسی چی دا با ما طلاقی کڑی او کنمی لیوانه تی جورشی از ما خواله ورزی و کس راگلی و او ما سر منزل بعد میلاو شو یه بس ما تداد اگر ازی چی لکا ما کسو خزوی تویری دیشی تا طلاقه ما کسو نو ما گوره پا دی کسو مسو بندی کار نکی ما کسو ویری دی خز دیشی تا طلاقه نا ما پا دی نطلاقه پا دی خزا نطلاقه او خمی مطمئن بیا چی زرارم بیا را بسرار نا کل ما تا سوچ رازی چی ما با پا دی میسیج کیا گی تلی کلی تا طلاقه او دا کو سوچ دی دیل کو اعتبار نیشتی نو گور بیا میں تا تقریرو کو او سلیت میں خبر واضح ہے نو بیا ما بسی دا کور دروازی تا رو رسی او اس مجرد تا بلا مسئلہ رال خاصه دا دا ما چی تاثر دا طلاق دا باس سکو با دی خوب نی طلاقش تا مرض دے گو رہے تا دیر خطرناک بیماری دا اللہ ایتی مانگ ساتھ چی چی سوک بکی مبتلا دی زود زا قاریگم دیسی خلقو تا زا قاریگم اما اخی روزی کم یو توی مائی که بیارا لیکن غربون دی مائی وام دی مائی سب پا گڑ وڑو سر شوی طلاق بیو طلاق بنیو کافر بیو مسلمان بیو لیوانی تا دا غصو تا بدی کم چی دے دا دی خپل کار دا خوب آخر دے یو روزو پا دی اللہ رو کسو که من دوی لیوانی با تی جور شوی پا دیو تا زکار شو او بیدا سی ظالمان بی پیخ شی یا جاہلان یا قصدن که اگر با مولیانو که که عوامو که ده ده مسئله خده رکی خاخر نه تراشه تا تفصیل بیان که تراشه سنگه تفصیل تیره سر اورم اگر بیمار ده اگر تا تا اوی چی یرا که دیش او که دیش او که دیش قدقشانی او بل اگر ما تا اوی و یرا وی سار منزن بعد می اذکار وی ابی مزرته و سوچ راگه چی ما دا اذکارو بودی دوران که کس دم ویلی چی زمان خدا طلاقه دا ندا با طلاقه نه نه دا طلاقه دا اللہ بنده نا آقا یو تمی یورزوی ما کتی تنگی چی سلار دلو گورو دا ما دیرو تووی یعنی کتی تنگی لار با دلو گوروی خزی نبا جدایش آبستان جدایش نه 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 نو بیا پا دی شکی شی چی دی خبری سن خوبا نی طلاقه شوی دا چی دما تو چی لار دلو گورو سبحان اللہ کم زیتا میں دے انسان دا ذہن چیرے دا ورسی او دا دی خلقو دیری عجیب قیسی دی کدی واری دے حیران بش زکا یو مشہور علم تیر شوید فقیح ابن عقیل رحمه اللہ اگر ورس پل مجلس کی ناسو دا علم پا مجلس کی یو کس پسی راگی آتا دا بیماری و دا وسوسو دا و دا شکت و تیویوی زب لام بما نو ابو تا ورو دنگم گو رہا ابو تا ورو دنگی یعنی روانی ابو دی یا ولاری دی خود دیلان بیدی سی چی ابو تا ورو دنگی ابو کی گو پش نو چی بیا سر دی ابو نرو زمان نو بیا پا دی سوچ کم چی زمان دا غسل بشه وی کنا ویشه نو آگا غسل شو و تاوی زوی پتا منزوم نیشتی اصلی و تاجیب آجیب کتوی زخو مسلمانیم پا ما سنگ پا ما سنگ موز نیشتی
ناغوی تقو ما تا لیوانی خکاری و لیوانی نا قلم سده اوچته اوچ یو سڑه پا اوبو که زان سلور پینزه پیری پورا دوب کیا ده اوز پا ده شک کیلی چی بابا پورا زان کده او کده بایی ده لیوانی ده یعنی سلور پینزه پیری پا اوبو که زان دوب کده دام نیچی پا واریتا ولاله یا پا لوتو براده زانی دوب کده ده پا اوبو که او دے او شک کی دے چیز اما پا دے بدن کے بس ازے خوبچ نہیں باتی شک او دے اما پورا بدن لون کھڑے او کنا با زکا امام ابو محمد الجوینی الشافعی رحمه اللہ وی او باس پا کے پا دے وسوسو کے روان شی نو نور زینو تورسی اگر داوی چی ما پخپل باز کسان لی دلی چی پا منزی کے اولاد یا تکبیر تحریم ہوئی اللہ اکبر الله أكبر الله أكبر أو جمعتي لعنش خذ هذا الله أكبر ونش جمع لعنة هذا الله أكبر سي ونش خا ويبا أودس كيف لجيي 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 دمانزة تيم تي لعنش خذ هذا أودس أغا ونش إمام ابن الجوزي رحمه الله ويباز دا وسوسو بماران أغا دي چی پا مخبا دید اخپل کپڑا اینسی او کلو تا شک ما مولی دو للا سوڑو جو رد شک پیدا شو جینا کپڑا سا دا دست خاشی ویده تا سویم دیسی لیده ما خوری دیلی دیسی کسا نو دیبا بیا پا دی کپڑا پوری ون خیلی ون خیلی ولی دیبا نی پلانی لاس لگا ولی او مسلمان پی لاس لگا ولی پاک سڑی پی لاس لگا ولی خود دیتا شک پیدا شوی چی ارد او ما تا یو ملگری قیسه کول اگه خپل خزه طلاقه کرده و دا دی دلاس ما تا یو مولی دی خزه طلاقه کرده نو خوی هر شیع به اینزوه که ما مولی لوخه بچه را واقع سوی دیو برو شوڑه نیوله دا کت سادر بانی که بچه لاس وله که یو دیو بیا اینزو کمبل بیا اینزو بلستن بیا اینزله کپڑی بیا اینزله دا وڑوی بیگو ایستو پا خپل با ویداد یعنی چیز با کور تراتلم دا و باترون آخر وی دیزی لذر آلم زکر چی دا خزی و دا خاون دا جون چی کم خون دا اغم آتا میلاوناشو دا دی دقا قصه دا دا با دیسی شو دا با دیسی شو دا پلیتی شوی دا کپڑی دا کٹ بسکاش شوی دا سمکا با دیسی شو دا پلانی شو با دیسی شو آخر دقا جیتا ہے ورس نسی چی آخری انجام سر ہوئے تو چی آگا کور دا گوی سے شو آگا وران شو زخو اکثر دی کسام تو ایم چیز ما خواد رای جو تم گورا وادک دی بچی دی دی جون نمازه و آخلا دا ایزا نسل اونی جوڑ کری جی که ارد دیسی او که دیسی او که دیسی او که دگا یو که دیسی دا میاش بکی گی که دیسی لگ دیر هم دا قسانی و بیمار را گلا ناغا ما تا دا طلاق و دا خبر شروع کرد چی ارد ما تا دیسی خکاری چی ما دا خبلا خزا طلاق کرده ما تا دیسی خکای چی دا ما طلاق کرده خیر ما چی پتو لگو ناغی بیمارو نمائی گورا دیسو چونو سر خزی نه طلاقی گی طلاق سر گپ نده بیا ما تا ہوئی لگ سب طلاق کو بانی مانا نا طلاق زب دی روڈ باندی ووڑی دم آغا گوڑ کرا سر بیا ملوش وی طلاق کو بانی گا الکا مائی نده طلاق سب دکا بورن خاتا ہے زب دیسی کسان تو گوسکو چیز غصی سر دوی را بیدار شی نو دا اللہ نے یر پکار دا خپل بدن خراب پی خپل صحت خراب پی دا بچو جون خراب پی دا خزی جون خراب پی خزی دا خپل بچو دا خاون جون خراب پی دا سا خبر شو چی با هر سی کی شک او شک او شک دا شک خپل یو زیرہ شی مناسب کرنا کلا جدا خبر پا مخا شکو نا کوا چی دا سنگ یر دی پلانی چی ما تو کتو باز دا بیماری دا دا ولی او کتو او دا چی دا خبر ما تا اکڑا دا دا بسنیتو او دا چی ما سر لاس ملاو کو دا ما یو مریض لیدر و بخپلا ما تا اخپل وی چی دا دومر پا دی مسئلہ کی ورن نواتی دا چی سوکو سر لاس ملاو کی او پا دی لاس اولا مثال کی لک زورو کو لکی بینی مسئلہ زور نو دیوس پا دی سوچ کلی جی لا زوری ولی ورکو دا ما تسوی که دا زمان سرس دشمنی و نوست دا طول یومی شوڑا کشو پا دی سوچ کی
چې دا پلاني زما دی لاس لولي زور راکو سم خیال لدی جون ببار کې دا عذاب نه او دا مصیبت نه دا غم نه انسان ګډ وډ شي پورا ها کله دا د کلمو سره یو بیماری تعلق ساتي لدی د لاس سره وهمي شي وسوسه جدای وهمي به جدای شي او دا بیمارانو ما ډیر زیات ولیدو مشکل په ډاکټرانو کې دا دی چې ډاکټر خواله ورشي او پلانې ټیسټ وکړو پلانې ټیسټ وکړو پلانې ټیسټ وکړو پلانې ټیسټ وکړو په ټیسټونو بدل بیه خو بس په کار دی چې ډاکټر د مریض پوره خبره واوري چې دته مسله څه ده د هغې نه بعد به سړی نتیجې ته رسېدی شي دا د عالم دپاره هم په کار دی د ډاکټر دپاره هم په کار دی دګي دا علي مو یو ډاکټر دی خو دین ډاکټر دی د مسافر ملګری چې دلته کم دی ما تر دوی هغه مسله محسوسیږي د کور نه لري د بچو نه لري د مور پلار نه لري د کار مسلې دي د کپیل مسلې د کمپنۍ مسلې بیماریانې دي غم خادي ده او دا ټولې مسلې سوچونه فکرونه چې لري ترجمه شي کله دته یو بیماری ولګی چې هغه ته پربې کې ولګی القولون العصبي دا دې غټو قولون دې غټي کلمې ته دې سره تعلق ساتي او بیا دا غي تعلق د اعصاب سره دماغ سره دته دا بیماری ولګی عجیب په دې بیماری کې دا چې د پټشتونو کې ایسوم نه راوځي دا د زه دی ورور او یو تجربه رته بیانوما چې دا انسان چې هغه ته سره مخلص دی دا په ټیسټونو کې بس تاسو نه راوځي کله چې د کلمو دا نظام ګډوډ شي د دې سوچونو او فکرونو د لاسه پای باندې اثر وکړي نو دا غي د لاسه ستا اعصاب او ستا دماغو ته کنکشن هغه ګډوډ شي ګي سوړي کې په خېټه کې انسان په یره کې په سوچ کې ابل وزم یو کس راغلی ما سره وو هم دغه کیسه او دې شو ډېر راغلي یره وي ما ته ښکاري چې زمرم زه بس مړ کېږم ښه د شپې چې کټ کې سملم نو ما ته داسې ښکاري چې زما د ریښپو نه څه ووتو بس روان دي انشاءالله څوک بنی خو بیا هم کېدی شي په دې ناسته جمع کې هم دا مسله به وي ځکه چې دا د ما ته پته ده دا د سوچونو او فکرونو سره دا جاخه جوړېږي ښه زه مړ کېږم زما د ریښپو نه څه روانه ده اکدم به دا سړی راودنګي بار ته به راوشي ساو ته دومره ډوب شو نو دی به بیا په بازار کې ګرځي بهر به د دېرې دروازې کې ناستې ودلته خو مسافري ده مور نشتی پلار نشتی ښځه نشتی بچی نشتی چې دی ورته خپله مسله ووایي او د هغوی سره کښېن غریب بیا بهر ناستي ځان انډیوال را پاسولی نه شي انډیوال ته خبره کولی نه شي نو دی به بهر ناستي یا به په بازارونو کې ګرځي ښه لفټ کې ویزه نه خېجم دا ګوره زه چې نن تاته کوم مسله بیانوم دا ته ګوره ډاکټر هم نشي بیانولی قدرې کوي د دې مسلو وایي لفټ کې چې خېجم یریږم نو لفټ کې زه نه خېجم زه به په وړو باندې خېجم لیکن زما دا سوچ چې دا لفټ کېدی شي په ما څه شي بند شي په لرې سفر باندې نه ځم ولې کېدی شي دا ګډ اکسیډنټ وکړي او زه مړ شم یو کس دلته راغلی و د جمعې د مانځه نه بعد درسه بعد ما سره ملاو شوی جمعې په ورځ شي کلی چې بس ملګرو ته قصه معلومه پنځم کال یو کشمګم کلی ته نه دی ولې د پټې مولاړ وایي زه یېرېږم چې رجاز به راولېږي شپږم کال یې د کلي ته نه دی لکه پنځم ولې ښه مې بچي یادېږي ښه مې ښځه یادېږي مور پلار مې یادېږي خپلوان مې یادېږي خو دا جاز به راولېږي یره معمولی خبر ہوتا گٹش سنگا لکا مثال کپیل ہوتا ٹیلی پونو کو او دے ہوتا ہوئی چیدہ اقام پا دی میش کی سکا نیوی کا آدھا اس عام خبر ہے کنا گٹا خبر ہے تا دے دا پارا گاٹا مسئلہ جو شو طول سوچ اس پا دی کی دے چی دا سنگا دا ولی دا کلا طبیعتی طول خراب شو نو دا بیماری دا قولون دا قولون عصبی دا عصاب و سره دا کلمو کنکشنی کلا چی تا اچانک دا غم خبر راشی یا دا یری
نو خېټه دې خرابېږي که نه، نو سبحان الله د دې یو کنکشن دی د اعصابو د دماغو د دې کلمو سره. نو چې د کلمو نظام ګډوډ شي هلته برب په تا باندې اثر کوي، په سر بوج. او دا درته فایده ذکر کوم، دا کومې فایدې چې زه ذکر کوم دا داسې په اله اسانه تا د ډاکټر هم نه بیانې، ځکه چې هغه وي چې دې زما د دوایانې والې او ښه ټېسټونه وکړي. دې سړي ته دا چې دې بیماری کې اخته شي د دې یو غټه نښه دی، دا ګس طرف د بدن نه دا ګس طرف په دې باندې اکثر دړي، په ولي، په لاس، په سینه، په خپه. نو هلته ظاهري خبره زړه کوم طرف ته دی، نو دی وایي زه څه کېږم، زه مرم، زنکدن زما راغی. دقه زما زنکدن دی، دا درد زنکدن دی که نه، نور څه. او تلایی که با بروتی دا خپا با زرزر وڑا قیجی ریخ پیلو می ساواتی ری کشتی بکی ایلاس تا می ساواتی ری کشتی دقه درجی تا ورسی دا جون آقا مزه طول دلی وڑیش، طول مزه دلی وڑیش. او عجیبه داره چی گره دا بیماری پا تشتونو که دا نروزی، زگه ای تستا تا سو خیلی دیسی نده چیستا پا کلمو که زخم ده یا دی میده زخم شوی ده یا میده که پرسوب ده، نه نه ایسوم نیشتی، صرف ستا دا کلمو نظام اگه گرد ورد شوی ده دیو حدیثی دلاسا تا تا غم را گلی ده، تا تا سوچ را گلی، تا تا فکر را گلی، او یا دا گرد ورد خوراکونو دلاسا. علاج ده دیسه ده دینداری، گرزه سحر کیوزه، ما خام کی چکر لگاو، اینیو مگه انتا دشپی چکر لگاو، ملگر او سر کینه گب شپ لگاو، دی سرم دا غمون سشی او رکش. مخکنی خبر دا یعنی آو وقت که با زمان مرده سی نل شل کالا دی سی باو نزمان پا دی گست طرف پا دی گستشی بل سی لگ در لاتو، نزمان او تا سوچ لار چی آخر دا در دا سیشی رو دیر وقت ناتی، یو اسپتال تا دو بل تا دو یو تا دو سو یو گولی لیکی سو بلا گولی لیکی. بیچارا تیو ڈاکٹر رو خوچی آگا سورین دیده سوریا دا تکڑا ڈاکٹر دا خوالا ورش دا خوالا ورلو چیزو سر کین اسم دوا سلامی گلا سورین دیر سی چی سر سر کین خبر دیر خوش اخلاقی و دیر خبری سر سرک دیر با خوش اخلاقی ملو اوکی نو ماشاءاللہ دا کمزی و سنگ موتی با ڈاکٹر ما توی عمر دی سوم رهی یه را بای نول شل کار ملگری دیشتی ما او خردیر ویدی سی کار بھو کی چیر دقا ملگر اسر بچه کری لگی مندی وا توپونا وا ورزشی کوا لوبی کوا او کدنن نباد می پدی اسپتال ولی دی نو خیر دی نیشتی ما پس لکی ما دا بکوا بلا وارد خلکوی دا خر ڈاکٹر دی تیس می سوکی آغا ورش شو والحمدلله آغا در ورد شده حتی اندازه او رگیده جیره با دی عمر که ده تدیسه در لازی دلت علامات ده بیماری پی نیشتی ده دومه تشتونه کردی در سپاید ده ده تا یو سوچ بره و ده جیره دلتا سی چل ده او آغا چیزه ده اسمتال نروه تا او آغا در ورد شده و قیسه طور ختم شده ما توی گرزر جون نمازی والتا با دی عمر که ما بسیر آگل جما پتشی در نو علاج دا دی مسئلو سره دا دی قولون و دا سوچین و فکرون چی تا دی جون نمزی والا ملگر و سرکینا اگر سا بحر چکری و لگوا ماحول بدل کا یعنی ما نبا خبکی گی نزدتی و خبرو کم زخو دی ملگر و سرکینام پاسم دلتی چرا کم ملگری مساپر دیکھا چی من یو خلقیو زدی خوال زم رازم زما خوال زی رازی تو خوزی چی کرده دی ملگر خوال ورشم کنده دی جنوینم نو زرکی دا مقامه خود ترم زکی چی بیا او سلی دا کی زرکی دا مچی دیر گران جوان دی دا دیر گران جوان دی دسی اوسی دا بغیر دا بچو نا دا مور پلار نا بغیر دا خزی نا دا دیس خلکو سر چی دا غوی مزاج که دیشی جدائی استا جدائی بے وقت را پاسی دے نشے موبائل ٹلی لگو لے نشے رنہ لگو لے نشے یعنی یو لن تنگ جون دے نو پا دی که لازم سڑی تا دا سوچو نو دا فکرو نرازی نو لگ دیسے ہو که ماحول بدل که او زبار تلک پلانی خوالا ورشا علانی خوالا ورشا یو باقی چی تا ورشا وگرزا چکر و لگوا
ساعه زاد كورز شوكا لارش سبل قسم خوراك زان لروالا غو خورا دي سر استاغ صوت سيجي اغا بدلش بيان ما بدي باندي ختم كم چي دو وسوسونا او دا دي سوچونا وفكرونو دو وتونا لار اغا دادا دا طولنا اول دا سوچ با ذهن كي واچوا چي دا يو امتحان دي دا اللا پتا باندي راغلي دي او پا دي كي با حكمتونا ينو صبر كوا وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم. الله يبتاسو تشيك مصيبتون رازي دا ستاسو دلا سونو دلا سبتاسو رازي ستاسو دا كرو دلا سرا دريد. نو دايو امتحان دي سكوا صبر كوا. دويم كار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ديروها. تشي كلا دا تم وسوسي رازي أو كلا دا تم وهم صوت فكر رازي نو سوا أعوذ بالله اللوي وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله تكل الشيطان راشي وبتابن يعملوكي ها قدوت كيدي فاستعذ بالله فناوني سبتا بوري الله بوري فاستعذ بالله بتم أعوذ بالله هو دريم كاردوكا تي أروح دالله نمرست بوارا أو بالله بني توكلوكا زان وسبارا چاتا الله تا او مضبوط يقين ساتا چي كزما سوك حفاظت كوليش يو دي شيطان نمي بچ كوليش يو ناغا سوك تي اغان ناتي الله وي ومن يتوكل على الله فهو حسبو سوك چي الله تا زان وسپاري الله تا زان پارسه شو كافي شو نو زان وسپاره چاتا الله تا زان وسپاره بيقماش دريم سلورم كار دعا گن دیری دا اللہ نگوارا خصوصا پا تاجدو کی دا ازان نوروس دا قیمتی وقتو نا چکم دی پسیج دے کی وی اللہ زمان دا مسئلہ ختمک امن یجیب المضطر اذا دعا اللہ وی اگر سوک دے چی و غمز پلے و تچگوی و غول دعا قبول کی خوال اللہ دے گا دام یو غم دے یو مسئلہ دا اللہ تے بیانکا وجہ اللہ تے يا الله دا مسألة مي ختم كا دا سوچون مي ختم كا دا فكرون مي ختم كا دا مسألة لا تحل كا پينزم كار دا طولنا أهم چي تدا وسوسة أو سوچ بنكي ختم كا يعني تدا سوچ را روان چي دا منز سنگ پس سنگ باني دا خبر سکتولا ختم كا بس تا دا منز سيدي ستا دا ودس سيدي ستا دا خبر سيدا ستا دا كار سيد او ذكر حدیث کی رازی امام مسلم را وڑے دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی وی شیطان با پتاسو کی رائشی پا بازو پسی فیقولو من خلق کذا و کذا و شیطان بدت دارا واچی چی دا پلانی شی چا پیدا کردے دے پلانی چا پیدا کردے پلانی چا پیدا کردے نو جواب سلے اللہ پیدا کردی حتی یقول تردی چی دی سوال تبرا ورسی من خلق ربک ستا دا رب چا پیدا کردے دے فإذا بلغ ذلك كلتي ديزي ترى ورسيدي فليستعذ بالله أعوذ بالله بوه ولينتهي أو دا سوجتي بنكي سريوكي دا سوجتي بنكي ختم ما لك ساد مخي بديوك دقي سوك لك تبقى دن ورلي تشيطان تبخبر الاركولا خو دا سوج پا ديزي ماني سكا ختمك يو حديث كده رازي صحیح مسلم کی دا حدیث دے چی بازو خلقو تا بدا سوچون رازی چی یار دا اللہ ببارکی دا سنگا و دا سنگا فمن وجد من ذالک شیئا نو کچا تا دا وسوسی و دا سوچون رازی فلیقل آمنت باللہ مسلی ہوئی آمنت باللہ دا سو خبری شوئی شپک وما خبرا دا یقین ساتا چی اللہ استعمل گرے دے او استعمل رستا وکے ولا تهينوا ولا تحزنوا الله يمغم جنكيغي ميريغي وانتم الاعلون ان كنتم مؤمنين تاسو من شزر وريخو كتاسو مؤمنان يي شستا مزبوط يقيني چا الله زما ملگره دي او شيطان زما دشمن دي او ده شيطان چل والجلع كم زوره دي اتم علاج او غط خبره هر وقت الله يادور چي سمرة الله ياده دي وسوسوسو چونو وهمونو فكرون نبوزي سورة فاتحة وآية بزاني چوفكوا معوذات
قل هو الله واحد، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، ويا وزاني تشوف كوا ده سحر اذكار، ويا ده ما خام اذكار، ويا ده فرز مانزين باتشي كم اذكار دي اغوايا ها. او كبيا پتو لگي دا چي دا يو نفسياتي بيماري دا، نو بيا سوكا علاجو کا ڈاکٹر للارش. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی وصحیح بخاری کی دا حدیث تے، ما انزل اللہ دا الا انزل له شفا، کم بیماری چی اللہ دنیا ترا لے گلے دا دا گئی دا پارے علاج ہم را لے گلے دی، دھاری بیماری علاج تے الحمدللہ. لارش ڈاکٹر خوان ولگو دا پیسی پزان بنے دا پیسی من گٹو دے دا پارے چی بزانی ولگو تشتو نو کا علاجو کا ڈاکٹرانو نتا پوسو کا چی ما تا سمشکل لے ما تا سمسل دا. او دی سر با انشاءاللہ اللہ ستاسو دا مسئلہ دا با حل کی دا دا خیر خواہی پا بنیاد بانی ما تا اس تا دا سو خبری اکڑی زکا جی با دی اب تک اسیم صدور پینزر دیسی بیماران زمان خواہ دارا او دا میسی جو خود تا پوس ما کہو چی سمر میسی جی ما ترازی ہو گوی تا دا مشکلات تی واللہ سبحانه وتعالی لی کم رونا او خوین دی چی با دی بیماری کی مبتلا دی اللہ دا گوی دا مسئلہ اسانے کی او اللہ دا گوی لشیفا ورکی او اللہ دی منگ دی قسم بیمارو وسوسو سوچنو فکرون نساتی. هذا والله اعلم، وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین.